ډېر غټ ستړې پکې وکړې د ډېر وخت نه غریب را روان دی ډېر محنت او ډېر ستړې او په ډېرو ستړو په ډېر محنت یې د خپل کالج چې کوم دی نو دا کامیاب کړ زمونږ دپاره د خوشقسمتۍ خبره دا ده چې مونږ له دلته خدای په خپل ضله کې په ملکنډ کې مطلب یو داسې اداره را کړه یو داسې کالج یې را کړو چې هغه زمونږ ینګ جنریشن چې د هغې نه به یو پروفیشنل خلک جوړ شي هغې سره به یو سکل را شي نو دا لکه زمونږ دپاره ډېره غټه د خوشقسمتۍ خبره ده ډېر ښه کالج دی زمونږ ایم پی ایس ایف یو نو هغه هم راغلی وو مونږ وګرځېدو مونږ ویزټ وکړو د دې هر یو څیز مونږ وکتل لکه د کالج دپاره چې کوم ریکوایرمنټ دي او څه پکار وي نو هغه دې ډېر په ښه انداز باندې کړي د پیمس کالج چې کوم نرسنګ کالج دی زمونږ دلته درګې کې د هغې چې مخکې به دلته ډیپلوما کېدله د هغې باضابطه مونږ نن افتتاح وکړه چې دلته به د څلور کالو چې کوم ډیګري ده نرسنګ هغه به دلته سکول حاصلوي نو په هغې سلسله کې مونږ راغلي یو ډاکټر صاحبان مونږ هم سري چونکې دا پرایویټ دی خو بیا د هغې سره سره چې کوم ویزټ وکړو د دې ځای نو ماشاءالله ډېر بهترین سیټ اپ یې کړی دی او تعداد ورکوم په دې باندې ځکه چې په یو درګې او ډېر وړوکي ځای کې دوی ډېر ښه سیټ اپ جوړ کړی دی بلکې ایون دا چې څومره سټاف ما وکتل هغه ټول زیاتره د بایر نه بار نه هایر کړی دی ډېر تکړه کسان ورسره دي نو مونږ نن دا افتتاح وکړله څومره خلک راضي او هغه ډیګري اخلي نو اکثریت کې مونږ سره دا خبره ډسکس هم کړه چې یاره دلته ډېر کسان داسې دي چې هغه کمزور هم دي د دې ځای خلک یا د بار نه چې کوم راځي خو هغې کې جدي کوم وضاحت وکړو چې یاره ډېر داسې کسان مونږ سره راځي چې مونږ هغې ډېر نارمل فیس د هغوی نه اخلو چې یاره چونکې د دوی د کوم ډیګري د دام حاصلې شي او زمونږ د چې کوم سینټر د دام روان شي نو انشاءالله زمونږ په دې سره پوره تعاون چې زه پیر صاحب نن د پیمز انسټیټیوشن دا نوې بلډینګ دا نوې کورس د دې افتتاح لپاره پیر صاحب هم راغلو زه د پیمز د انتظامیه ډېر زیات مشکور یم چې هغو د دې تحصیل درګۍ د خلکو لپاره دا یو انوکه شان یو تعلیمي اداره کولاو کړه تحصیل درګۍ کې چونکې پیر صاحب ناست د پته ده چې ډېرې کمې ادارې داسې دي چې هغو د تعلیمي معیار له یو ډفرنټ ټچ ورکړی دی دا نور پیرامیډیکل انسټیټیوشن هم مونږ لیدلي دي تلي ووته خو د پیمز یو انوکه خبره دا ده چې دلته په کوالټي باندې کمپرومایز نشته او دغه شان سټوډنټ سره هم دو ډېر لکه یو په یو ډفرنټ طریقې سره د هغې ټریټ کوي او بل د هغو ریزلټ هم ډېر خرازي نو زه د پیمز د انتظامیه ډېر مشهور یم دا نوې بلډینګ چې نن کوم کولاو شو د څلورو کالو د بی ایس این ټریننګ دی دا نور افیلیټډ دغه دي پکې ټریننګ دي دا پکې کیږي نو امید زما د الله نه دا دی چې دا به تحصیل درګۍ بالخصوص او د ډسټرکټ ملکنډ لپاره بالعموم یو کوالټي سرویس کور کوي یو کوالټي ایجوکیشن کور کوي زه محمد نعیم پریزیڈنٹ پاکستان پیرامیڈیکل ایسوسیشن ڈسٹرکٹ ملاکنڈ نن دا شمس بھائی اور دا شاہد بھائی چونکہ دا فیمس انسٹیٹیوٹ مخکې نه آلریڈی دلتی او اوس نرسنگ او دا دی دا کیٹیگری بی فارمیسی چې کوم دا غی دلتی باضابطہ افتتاح دا دی نوی بلڈنگ وشولا نو ماشاءاللہ ایم پی ایس ای بمو ڈاکٹر جاوید صاحب هم موږ خو تقریبا د ټول یونټس دلته کې ویزټ وکړو او زه خو ډېر زیات سیټیسفاید شوم د دې نه چونکې چې د دې کوم لایبرری وا کوم میوزیم دی او کوم لیبس دی نو چې ما وکتل نو هغې نه ډېر زیات سیټیسفاید شوم او زه خپله دې باندې اوس دا ویلی شم خپل یوازې ډسټرکټ ملکنډ ته نو ټول ملکنډ ډیویژن سونه پورې خلک چې هغې ته نورو ځینو کې پېښور یا اسلام آباد کې لرننګ ګران دی په دې وخت کې یا زی لري دی او یا ډېر زیات د هغې اخراجات لګي نو په هغه لیول سره زه د هغې ته انوایټ کوم چې دلته کې دی انسټیټیوټ کې راشي درګۍ کې دلته به هغې ته تقریبا د هر څه په ډېر ښه طریقې سره او په کم قیمت سره به دې ته دلته کې دا سبق حاصل شي شاهد صاحب ایډمنسٹریشن فیمس کالج آف نرسنګ اینڈ ہیلتھ سائنسز درکئی دا میڈیا د مرګرو د ټولو نه مخکې د میڈیا د مرګرو ډېر زیات مشکور یم شکریہ ادا کوم چې په دې دونه لنډ تنگ وخت کې رالو زمونږ د پروګرام لري خپل ورکړه د دې نه علاوه د ایم پی ایس صاحب زمونږ پیر مصور صاحب هغه ډېر زیات
ستونزي او ستړي ډيري دي منډي ترلي ام پي اي ده نو دغه لك منډي ترلي ډيري هغه راغې او زمونږ د کالج یو بازاب تا ویزټ یو کو او موږ له ډیر دادر صحیح راکړه چیرې تاسو سیستم ډیر خده موږ ډیر خوشاله شو او د دې نه علاوه د خپل اسپیټال د ملګرو د ډي ام اس صاحب نعیم صاحب چې کوم د زمونږ د یونین ملکن صدر هم دی او صوبائی عہدم دو سرا زائد صاحب او خاص کر د دې ټول اداري او د دې تعلیمی څومره چې زمونږ ستړي دي د دې کریډټ چې کوم دی نو دا زمونږ پیر فضل احد صاحب ته ځي ځکه چې هغه دلته کې یو داسې بلډینګ په ضلع ملکن او درګه کې بیا داسې بلډینګ جوړ کړی دی چې دا غدا میشن موږ چې سر میلو شلاول موږ خو د سکول نه شروع کړو نو هغه چې یره زما دا میشن دی چې زه د خپل بلډینګ لکه داسې ادارې لور کوم چې دا غي روسته موږ ته بیا څوک دواګانی کې داسې څوک چې موږ ته دا غي د غره رسي موږ د ځای چې وس د مخ کې مرګري مو وي چې دا زګي زموږ والد صاحب جوړ کړی دی او د دې لپاره جوړ کړی وو چې دغه علاقې ته څه فائدہ ورسي ولی چې هغه خپل هم ټیچر وو او بیا هم د ایجوکیشن خوخو د هغه لپاره د روډ باندې د آبادی وشو او د دا وسنوي چې کوم آبادی شوی دا سم زنګ د والد سره یو خواهش او الله پاک پوره کو هغه په جمدانه باندې هغه ولي د هرڅه او نور موږ خپل کړي د خواص کو چې روړ خپل بچي واغه په کور کې الکان دي واغه جنکی دي د جنکو لپاره د تخت پردې زم شته نرسنګ دي هغه د زده کی ور سره چې کم دی دا نور کم د میډیکل دغه دی دادی زده کی خپل کور کې خو اولنې ټریټمنټ دی کولی شي کنه هر بچی د بګاره چې وړې بیا په کوڅه کې بلته आवाजونه کوي چې راشه څنګه د پلانکی بیمار دی پلانکی نو دا کم کال یا دو کال چې کم ډیګری دی دا هیلته دا خو دی هر یو بچی والی